څه مسله دی وا او پیپړو کینسر وا ته پیپړو کینسر دی او څه تکلیف به ودرتا دار دې دا ستړ مکمل فوج دار او څه لاله هو پیلا ډېر فوج دا او تم شو دا ډېر ها مخ کنه ډېر فوج او گزارش شه بده او گزارش شه سوپر دم لراغله دا مې سب تین دان دان ها او ډاکټر نه دی علاج کړو ډاکټر نه مې کول علاج کړم او تی ویل چې ډاکټر چې سبا کی یو یو کول دار خطر نه ده څه شو درد نه ښه شو تو خپل بلغم بده وو ها او هغه و سنده او سه تو خپل بلغم و نشته ها او درد هم ښه شو دی درد ډیر کم شو ها څه پیغام ورکې خلکو ته سبا لپاره خلق ته څه ویل غواړي چې راشي را نشي دا زه خدای خنه دا زه خدای خدای